خبر کې زماره بلار نیکم توبه شي اس په خپل نه راوړم نو مې راشه راوړم وا ما نه به د ګول په شان دې رور لاړو ما نه به د ګول په شان دې رور لاړو مګو نه شي نه شي خزیز نه بسم الله الرحمن الرحیم دا په 12/6/2021 باندې د دې 400 تانی په حدود کې بیلکور ندی الته د قتل یو واقعیا شو وا واقعیا داسې وا چې یو ورور چې نوم یې اسد الله دی د شاته مون سره ولاړ دی د دوه عمر 28-29 سال دی د بل ورور عبدالرحمن دی چې دغه 24-25 سال عمر دی دې دواړو ورونو په ناشته باندې څه تکرار وکړو یو بل سره او دا مشر ورور اسد الله چې دی ولګېد او د عبدالرحمن اوشت او د اغې نه هغه وفات شو او دغې د دې دغه مدیت کې د دې ورور د ظفر علي دغه په مدیت کې د اسد الله خلاف مقدمه مونږ درج کړله د دې مقدمې درج کېدو سره زموږ ډي پي او صاحب جناب زیب الله خان د دې واقعا سختې سره نوټس واغست او هغه سختې سره هدایات جاری کړو چې دې کې د ټیم جوړ کې او د ملزم گرفتاری او علاقت الفوري طور برآمدګي چې دې نه دا یقیني کې دا ڈی پی او صاحب په ہدایاتو باندې ما ایس ایچ او نور حیدر خان او انسپکٹر مدد خان سی آئی او د دې یو ټیم تشکیل کو زما سپرویژن لاندې دی کار کولو او دې ته مو دغه ټاسک حواله کو نه دی انتهایی محنتو کو اور جدید ټیکنالوژي به کار راوستلا او د هغې په مدد سره په 2 ورځو کې دن دن دی ملزم چې کوم دی اسد الله هغه گرفتار کو د گرفتارۍ په وخت کې د هغه سره یو پستل چې کوم هغه برآمد کو ملزم د ملزم کسٹڈی مونږ واغسته او هغې دوران کې مونږ دی انټاروګیټ کو انټاروګیشن دوران کې د خپل جرم اعتراف کو و سره وسره دا وویل چې زه د نشي عدیم آیس نشس کوم نشه کوم او د نشي عدیم د ډېر وخت نه د آیس نشه کوم او دا پستل چې کوم زمانه د گرفتارۍ په وخت کې برآمد شوی دی دا هماغه پستل چې په هغې باندې ما خپل لور غوښتی وی.